د خوراکي توکو د نرخونو د لوړوالي په اړه د خلکو اندېښنې دلته ننګرهار کې وروسته له هغې د خوراکي توکو نرخونه لوړ شول چې د سالنګ لویه لار د کار له امله او د پاکستان کراچۍ بندر کې د سوداګریزو توکو بار کنټینرونه د پاکستان دولت له لورې د اپټا قانون خلاف د نوي وضع شوي سلسلنه تضمین قانون د عملي کولو له امله ودرول شول. خلک وایي نرخونه ورځ تر بلې لوړېږي او دوی حتی د اړتیا وړ لومړنیو خوراکي توکو د رانیولو توان هم نه لري. دوی له حکومت نه یوازې دا چې د نرخونو د کنټرول غوښتنه بلکې د سوداګرو پر وړاندې راولړ شو ستونزو د حل غوښتنه هم کوي. هر څه قیمته دی، چای، چینی، اوړه، غوړي، څه چې ټول قیمته دي، ارزان نشته دی نو بر روان د ښکته نه علاقېږي. غواړو چې د الکترونو باندې کنټرول ولګوي، اندازه دغه چې برابر کړي او د خلک غریبانو بس وس وشي. قیمتي ډېره پر راغلې ده او سالنګ لار چې ده دا هم نه ده معلومه چې کله به خلاصېږي. پاکستان هم باید چې موږ سره دا دغه وکړه چې دغه کوم سیاسي دغه چې دی تجارتی دغه سره دغه نکه. سوداګر وایي د پاکستان له لوري په کراچۍ بندر کې د مالونو درولو له امله سوداګر زیان ویني او پر بازار هم منفي اغیزه کوي. دوی وایي که حکومت دغه ستونزو ته رسیدنه ونه کړي د نرخونو د لوړېدو له امله به زیات زیان ولسي وګړو ته ورسیږي. ګرانو مال تقریبا شل شپې کېږي چې بند کړی مالونه پورت کې پروت دی، د ورځې زرها ډالرو په خلکو ډیټینشن راځي، ټول مواد خوراکه دی، مارکیټ باندې تاثیر کوي، مارکیټ کې ګرانی راځي. چیرې دغه شته مالونه په کراچۍ کې ایثار پاتې شي، افغانستان کې به قاتم راځي، قیمتي بم راځي او تجاران بم ډېر سخت خساره مند شي. نو موږ هیله دا دی دغه ستونزه شته ستونزه د دې لپاره رسیدګي وکړي. بل خو بیا د صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلین د سالنګ د لوی لارې د ژر پرانیستل کېدو خبره کوي او په پاکستان کې د سوداګرو پر وړاندې د راولاړ شو ستونزو په منښتې سره یې د حل په برخه کې د هلو ځلو د ترسروي یاده کوي. د کراچۍ په بندر کې یقینا ستونزه ده، اما د ستونزې په رابطه اسلامي امارت بیا خصوصا صنعت او تجارت وزارت د پاکستان هیواد سره په رابطه کې ده خبرې ورسره شوي دي. امید ډېر زیات ده چې په دې کار کې به څه نرمښت راشي. غوښتنه مو ده باید نرمښت راولي. دغسې یو دم نن د یوه خبرې بل ورځې دومره خبره پورته شوي چې هغه د تجار له وسه تېري تا په دا دنیا کې هم چېرته نه ده پېښه شوي، اصول نه دي. دلته د ننګرهار ښاروالۍ مسؤلین تل د نرخونو کنټرول خبره کوي او زیاتوي چې ټاکل شوی کمیسیون په ښار کې ګرځي او هیچا ته د دې اجازه نه ورکوي چې نرخونه لوړ او یا هم احتکار وکړي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.